په الراجی بینک کې به تاسو د خپل موبایل نه آنلاین اکاونټ څنګه کولای په یو نوې طریقې وزه تاسو ته خایم په دې ویډیو کې چې په الراجی بینک کې به تاسو د خپل موبایل نه آنلاین اکاونټ څنګه کولای په دې کې به تاسو دوه سیزونه لګي چې د اقامې نمبر او د موبایل نمبر هغه موبایل نمبر چې کوم په دغه اقامه باندې رجسٹر شوی وي نو ویډیو در سره پوره وګورئ ویډیو لایک کړئ کمنټ وکړئ سمسله نو کمنټ وکړئ او د نور ملګرو سره شیر کړئ د اکاونټ جوړولو نه مخکې به تاسو دا دوه ایپس انسټال کړئ الراجی بینک ایپ او نفاز ایپ دا دواړه به تاسو ته په ګوګل پلی سٹور کې یا په ایپل سٹور کې تاسو ته ملاویږي نو دا ځینې به تاسو دا انسټال کړئ بیا به راشو مونږه الراجی بینک ایپ ته دا به کولاو کو اول الراجی بینک ایپ کولاو کو نو اوس به دلته مونږ ته راشي سائن اپ چې مونږ چونکې مونږ نوی اکاؤنٹ جوړو نو مونږ به په سائن اپ باندې کلک واخلو اوس دلته اوپن نیو اکاؤنٹ باندې به کلک واخلو اوس به دلته زمونږ موبایل نمبر غواړي نو موبایل نمبر به مونږ ولیکو صفر به پکې نه لیکو نور نمبر به ولیکو بیا د اقامې نمبر به د اقامې نمبر دا شو د اقامې نمبر اوس په ټرم اینڈ کنډیشن باندې ټیک او کنفرم باندې به کلیک وکړو اوس به مونږ ته او ټی پی راشي څلور انسواله او ټی پی دا به مونږ دغه نمبر ته راشي دا به مونږ الاو کړو اوس به مخکې لاړ شي پروسیس اوس زمونږ نه پروفیشن ایمیل آی ڈی پرائمری انکم سورس منتھلی انکم نو په پروفیشن کې چې څوک سره کار کوي هغه دې پکې سلیکټ کی بیا ایمیل آی ڈی خپل جیمیل آی ڈی به تاسو چک کړئ چې څه آی ڈی ده هغه به تاسو دلته ولیکئ دا شو د جیمیل آی ڈی اوس پرائمری انکم سورس ستاسو د آمدن د څه نه دی سیلری نه دی د څه نه دی نو چې چاره سیلری نه سیلری دې سلیکټ کړي بیا څومره دی 2500 3000 4000 دغه دې پکې ولیکي بیا نیکسټ چې دا نیکسټ کو نو بیا به زموږ نه ایڈریس غواړي سیټي دا سینٹرل ریجن دی ریاض بیا سیٹی چې کوم ده دا ریاض دی ڈسٹرکٹ چې ستاسو کوم یو ڈسٹرکٹ نو هغه به کې سلیکټ کړئ بیا دا شو ڈسٹرکٹ دا شو زمونږ ڈسٹرکٹ بیا سٹریٹ نمبر بیا زپ کوڈ دا ریاض خار 12211 دا زپ کوڈ دی بیا بلڈنگ نمبر پر بلڈنگ خپل نمبر لکھی ایڈیشنل نمبر او یونٹ نمبر چې دا سوره چوي بیا نیکسٹ چې دا تاسو نیکسٹ کوي بیا وراشي پرسنل ډیټیل دا خپل نوم د خپل نوم په خپل راځي تاسو به د پلار نوم پکې ولیکي او د نیکه نوم پکې ولیکي بیا فیملی نیم پکې ولیکي چې څه نومي نو دا به تاسو ولیکي چې کله تاسو دا درې نمونه ولیکئ بیا به نیکسټ کوي بیا به تاسو له دغه نمونه په عربۍ کې راشي دا به بیا تاسو بیرته په عربۍ کې ویریفای کوي دا به سیټ کوي دغه نوم بیا چینجز پکې راغلی نو دا به بیا بیرته تاسو په عربۍ کې ټیک کوي دا چې کله تاسو ټیک کوي بیا به نیکسټ کوي دا نمونه تاسو وکته چې دا واپس ویری کلیئر شو میریټل سټیټس سنگل میریټ بیا نیکسټ بیا برت پلیس کوم یو ملک دی کنټری پاکستان بیا چې په هغې کې کومه یو سیټي کې تاسو پیدا شوي نو هغه پشاور اسلام آباد کراچی لاهور نو سیټي به ولیکئ
سیټی تاسو ولیکله نو بیا به نیکسٹ کوي. د هغې نه پس دا چې کوم اپډیټ انفارمیشن دا ټول په نو باندې دي دا به ډایرکټ تاسو نیکسٹ کوي، بیا به دا بل هم نیکسٹ کوي، بیا به دا هم نیکسٹ کوي. اوس به تاسو راشي لاگ ان کریڈینشیلز، په دې کې د یوزر نیم، پاسورډ او ریپیټ پاسورډ. دا یوزر نیم به تاسو ځان سره نوٹ کړئ، کله چې تاسو بیا الراج بینک ایپ کولا وهئ لاگ ان کوئ نو دا به تاسو ته پکاری کی دا یوزر نیم، نو دې به تاسو یوزر نیم ورکئ او د ځان سره به دا نو مخکې نه نوٹ کړئ. دې له زه یوزر نیم ورکوم، دا یوزر نیم ما دې ورکو. بیا پاسورډ، د اتوین سو یو پاسورډ چې پای کې کیپیټل لیټرز، سمال لیټرز او ډیجټس ان سی غټ حروف. دا پاسورډ چې مونږ ورکو دا اوس مونږ واپس ریپیټ کو، دا پاسورډ مونږ اوس واپس ریپیټ کو، نو دا به بیا شي کنفرم. پاسورډ ما ریپیټ کو، اوس په دا کومه زه کنفرم. دا پاسورډ ما کنفرم کو، اوس ما ته راغی چې ته سلور انسو والا کوډ ورکه پین. دا پین به تاسو ځان سره نوٹ کوي، سلور انسو والا یو پیر ورکئ، بیا به دا ریپیټ کوي واپس. نو چې کله تاسو دا ور ریپیټ کوي تاسو ته به راشي چې کالو د ته وکړو اوس، نو تاسو په لیټر باندې کلیک کوي چې اوس د کال نه راځي، نو ستاسو به هغې نه پس به ستاسو اکاؤنټ جوړ شو. تاسو کتی شئ دا ستاسو اکاؤنټ دی چې جوړ شو.